شوف دي اغلاون دي نو بخكري مولا غير دي رمضا كولي وقالا سرطايا اغلا سكي بلا بينا خوطي وابا بيرا كشالانو خوني كولو سرس خيال دي يا هو مني كان سرطاج خان مانو مالي بانا مانو بخکڑے پدا نام ہو ولی جی دندہ شروع بو ولی میں پی خراب کنی مو او اسارا میں دنو نو ٹیپر میں پکیا لا چونی نو سم مزے کنی وا مولا کہ نہ بڑے پریشان کے پ ما پٹے لا نو نو لا کون کول ہوا اب جی وے ما ولا بخکڑے ہوا ولی ما بو ول پسی تے کی اس پہ بلا مو تو سن دا بل دے نا ہوا نہ گال نہ خود استویو کنا سوفی منی نہ کنا دی هو منی کنا ولی نه منی دی منه منی چا ته ما کې نکړو اته پر څه څنګه پر بیا اته په کومې پونا ګورې مې راغلې چې وګورم ګاډې مې نو بس ما را دوم زرو وای ما زلا چې سم دې غر نو او چا چا زرو غي شروع کړې دا کنه دما ته وې چې ته پر چې کوم دې لست کسان په خلوري او روزینه بیا څنګه باخ شو ما ته ټیکټر باندې مې نه وستل کنه ټیکټر مو ته علم کوي نو ایتانو او درې ته او درو وي ما غوري کوم لرلو و ما چې لا غه غزا کې تو کتل نو لرلو غ ګریشو کې باخ کړی و ځا دا پر شک نه ما چې درو وي دې ټیم سره خو نه شیم کړی دي نو دې په دې خبرو سپیږي ما وی چې ما ده مره ولې نو خته خته کیږي دارے میں خود غر کروں میں دور مرے در ہو گئے لیے سریا نن بس رشتیا ہوئی ہے آخر اللہ مغز رنگا کا کامنیا نوہ ریا کا چل کے مردار شیو پڑی رانے کا خوردو لیوا وچھے ماں کا تنو دوا سا پڑی چولو رو رکھ کے پٹک لاؤ لار گار لے پخک لاؤ